السلام علیکم انځما ویډیو دا لیفٹ وینګ پالیټکس اور رائټ وینګ پالیټکس باره اکثر بتا سګوري په نیوز کې آرټیکلز کې چې کوم لیفٹ وینګ پالیټکس دی رائټ وینګ پالیټکس دی دې باره کې ډسکشن کیږي ان علاوه ډیر خلک دی هغه ځانتا لیفټیسټس یا رائټیسټ وي نن په دې ویډیو کې به موږ هم دا ډسکس کوو چې کوم لیفٹ وینګ پالیټکس دی رائټ وینګ پالیټکس دی دا څه ته وایي دا چې کوم کانسپټ دی دا اکل نه شروع شوی وو دا کانسپټ راغلی د کوم ځینې دی ته دې هیستوري به ډسکس کوو ور سره سره به دا ګورو دا لیفټ وینګ او دا رائټ وینګ چې کوم دی دې کوم کوم ویلیوز دی دا لیفټ وینګ کوم ویلیوز دی دا رائټ وینګ کوم ویلیوز دی دا لیفټ وینګ کوم پالیسیز دی دا رائټ وینګ کوم پالیسیز دی اور دا به هم ګورو دا لیفټ وینګ اور رائټ وینګ ترمنز چې کوم سنټر وینګ پالیټکس راځي هغه څه مطلب دی دا هغه کوم کوم کیریکٹرسٹکس دی یا دا هغه کوم فیچرز دی هغه به ډسکس کوو ور سره سره به دا ګورو په پاکستان کې چې کوم رائټ وینګ پالیټکس والا دی لیفټ وینګ پالیټکس والا دی ور سره به دا یو ایس اے اور دا یو ایس دا سوری دا یو کے چې کوم ایگزامپلز دی هغه هم ډسکس کوو دا لیفټ وینګ پالیټکس رائټ وینګ پالیټکس کوم هیستوري باره کې خبرو کوو د دې دا اوریجن باره کې خبرو کوو چې دا کوم کانسپټ دی دا راغلی د کوم ځینه دی دا کانسپټ راغلی دی دا فرنچ ریولوشن دا فرنچ ریولوشن باره کې زما په چینل باندې آلریډي یو ویډیو شته دی پای کې دا چې کوم فرنچ ریولوشن دی آی پکې ډسکس کړی دی دا فرنچ ریولوشن دوران دا فرانس چې کوم کینګ وو هغه یو اسمبلی روغتا په دې اسمبلی کې دوه قسم خلک ناستو چې کوم اپیلنی خلک وو هغه ناستو لیفت طرف ته چې کوم نور خلک وو هغه ناستو رائټ طرف ته اوس چې کوم دا لیفت طرف ته کوم خلک ناستو دا د فرانس عام سټیزنز وو دا چې کوم اورډینری سټیزنز وو دا الته ناستو اور دا هغه خلک وو چې د چا کوم حقوق وو د دې چې کوم رائټس وو د دې کوم فریډم وو کې کوم ازادي وو هغه وایلډ شی وو هغه چې کوم د هغه دې سره زیاتې شی وو دا چې کوم خلک وو دا چینج په حق وو دا دا بدلاو په حق وو دی چینج غوښتو دی ریولوشن غوښتو دی خپل ازادي غوښته دی خپل فریډم خپل رائټ غوښتو بل طرف ته کوم ګورو رائټ سایډ ته چې کوم خلک ناستو دا هغه خلکو چې دی له فرانس چې کوم کینګ وو هغه دی ته الریډي پاورز ورکړي وو ور دی کې چې کوم دا فرانس چې کوم مالدار خلکو کوم مالدار طبقه واغ ناستو دی نه علاوه دا هغه چې کوم چرچ والا خلکو هغه پکې ناستو اور سره چې کوم خلکو سره پاورز وو دا هغه خلک ناستو اور دا چې کوم خلکو دا د چینج خلاف وو دا د بدلاو خلاف وو دا د ریولوشن خلاف وو اور دی ویل چې په فرانس کې کوم د غي زور سیستم دی عادي پریویل شي عادي کنټینیو شي اور دا د چینج دا چې کوم نوی سیستم د خلک ډیماند کوي ریولوشن ډیماند کوي دا د سخت خلاف وو دا دی وجه دا وا چې دا یو مالدار طبقه وا او دی را کینګ الریډي پاورز ولا ورکړي وو دی سره د هیڅ شی کم نه خو چې کومه ته لیفت سایډ ته ناستو نو هغه چې کوم رائټس وو ابا وایلډ کېده هغه با انفرنج کېده هي سره با زیاتې کېدو نو دا چې کوم کانسپټ دی دا راغلی دی د فرنچ ریولوشن نه چې کوم لیفت طرف ته ناستو ور څوک دا ریولوشن په فیور کې وو د چینج په فیور کې وو اي ته ویل لیفټیست کوم خلک چې رائټ سایډ ته ناستو اور هغه د چینج خلاف وو ریولوشن خلاف وو اور زور سیستم یې سپورټ کولو اي ته ویل رائټیست ک لیفټ وینګ اور رائټ وینګ باره کې موږ ډسکشن کوو ور دي کې ډیپ زو د دې باره کې چې کوم ډسکشن دی اوبه کلم ختم نشي خو کوم دا وګورو دوه مین ایدیاز په دې کې راځي پهلنی موږ سره راځي لیبرټي اف انډیویډوال و موږ سره راځي پاورز اف ګورنمنت اوس د دې څه مطلب دی چې کوم دا دوه شوزونه دي چې انسان له سونه ازادي پکار ده دین علاوه حکومت سره سونه اختیار پکار دي هغه سره سونه پاور پکار دي هغه سره سونه اتھارټي پکار ده دې باره کې چې کوم لیفټ وینګ دي هغه ځان له ویوز دي چې کوم رائټ وینګ دي هغه ځان له ویوز دي چې کوم لیفټ وینګ دي هغه ځان له اپینین دي او چې کوم رائټ وینګ دي هغه ځان له اپینین دي نو په دې ویډیو کې به موږ هم دا ډسکس کوو چې لیفټ والا کوم اپینینز دي دا غي کوم پالیسیز دي او چې کوم رائټ وینګ دي دا غي کوم اپینینز دي دا غي کوم پالیسیز دي لیفټ وینګ باره کې موږ خبر وکړو چې په لیفټ وینګ کې موږ سره کم خلک راځي نو په دې کې موږ سره لیبرلز ډیموکراتس سوشلیست او چې کوم کمیونیست دي دا خلک موږ سره راځي دا دی بیسیک ائیډیا څه شي دا دی مین څه وړي دی مین ائیډیا څه شي دا هغه دی چې کوم دی دا د پرو چینج دا د چینج په فیور کې دی دی همیشه بدلاو غواړي دی همیشه چینج غواړي او زوړ چې کوم سیستم دی دا هغه ختمول غواړي او دا چینج په فیور کې دی کدی نه علاوه موږ ګورو دی چې کوم تھاټس دی دا لیبرل تھاټس والا خلک دی کا لیفټ وینګ موږ پالیسیز ته وګورو چې دې څنګه څنګه دې پالیسیز خوختي او کم کم پالیسیز دې اډاپټ کړي نو کې په لنیم سره راځي ایکوالټی لیفټ وینګ چې کوم خلک راځي موږ سره دې وی چې ایکوالټی پکار ده یو سټیټ کې داغي چې کم سټیزنز دي
ಈ ಟೂಲು ಇಲ್ಲ ಇಕ್ವಲಿಟಿ ಪಕಾರ್ ದಿ ಈ ಟೂಲು ಯೋ ರಂಗಿ ಯೋ ಶಾನ್ ಈಕ್ವಲ್ ರೈಟ್ಸ್ ಪಕಾರ್ ದಿ ದ ಬರಾಬರ್ ಹುಕೂಕ್ ಪಕಾರ್ ದಿ ಹಗಸಿಂಗ ನಾಲ ಕುಯಿ ಪ ಸ್ಟೇಟ್ ಸಾರಿ ಪ ಸ್ಟೇಟ್ ಕಿ ಸೋನ ಸಿಟಿಜನ್ ಜು ಸಿಗಿ ಆಗ ಈ ಟೂಲು ಯೋ ರಂಗಿ ಹುಕೂಕ್ ಪಕಾರ್ ದಿ ಸೇಮ್ ಈಕ್ವಲ್ ರೈಟ್ಸ್ ಪಕಾರ್ ದಿ ದೇ ತಮಗೋರಿ ಶಿದಾಗಿ ಕಮ್ ಮಜಹಬ್ ದೇ ಕಮ್ ಎಥ್ನಿಸಿಟಿ ಕಮ್ ನಸಲೆ ದೇ ಮಾಲ್ದಾರ ದೇ ಕರೀಬ್ ದೇ ಕಮ್ ಕ್ಲಾಸ್ ಸರಾಗ ತಾಲೂಕ್ ಸಹತಿ ಬಲ್ಕಿ ದ ಹರ್ ಸನ ಬಗೈರ್ ಇರ್ರೆಸ್ಪೆಕ್ಟಿವ್ ಆಫ್ ದೀಸ್ ಥಿಂಗ್ಸ್ ಅಗಿಲ ಚಿ ಕಮ್ ದೇ ಈಕ್ವಲ್ ರೈಟ್ಸ್ ಪಕಾರ್ ದಿ ಇದೇ ಅಲಾವ ಕಮ್ಮು ಗುರು ದಿ ಚಿ ಕಮ್ ದ್ವೇಮ ರಾಜೀಪ ಪಾಲಿಸೀಸ್ ಕಿ ಅದೇ ಸೆಂಟ್ರಲ್ ಪ್ಲಾನಿಂಗ್ ಸೆಂಟ್ರಲ್ ಪ್ಲಾನಿಂಗ್ ಬೈ ಗವರ್ಮೆಂಟ್ ದೇಕಿ ಚಿಕ್ಕಮ್ ಖಲಕ್ ದಿ ದ ಲೆಫ್ಟ್ ವಿಂಗ್ ವಾಲಾ ನೀವು ಇಚಿ ದ ಚಿಕ್ಕಮ್ ಹುಕೂಮತ್ ದೇ ಅಗಲ ಸೆಂಟ್ರಲ್ ಪ್ಲಾನಿಂಗ್ ಬಕಾರ್ ದೇ ದಾಸ್ ಯೋ ಪಾಲಿಸೀಸ್ ಚಿ ಅಗ ಟೂಲ್ ಸ್ಟೇಟ್ ಎಫೆಕ್ಟ್ ಕೈಯ ಅಗ ಟೂಲ್ ಸ್ಟೇಟ್ ಅಗ ಚಿಕ್ಕಮ್ ಖಲಕ್ ದಿ ಅಗೇನ ಎಫೆಕ್ಟ್ ಕೀಗಿ ಅಗ ಹುಕೂಮತ್ ಲ ಬಕಾರ್ ದೇ ಬ ಸ್ಟೇಟ್ ಕಿ ಚಿಕ್ಕಮ್ ಮಾರ್ಕೆಟ್ ಫೋರ್ಸಸ್ ದಿ ಅಗಿಲ ನದೆ ಬಕಾರ್ ದೇನ ಅಲಾವ ಕಮ್ಮು ಗುರು ದಿ ವಿ ಸೆಪರೇಷನ್ ಆಫ್ ರಿಲಿಜನ್ ಫ್ರಮ್ ದ ಸ್ಟೇಟ್ ಪ ಲೆಫ್ಟ್ ವಿಂಗ್ ಕಿ ಚಿಕ್ಕಮ್ ಖಲಕ್ ರಾಜಿ ಮುಂಗ್ಸರ ದೇ ವಿಚಿ ಚಿಕ್ಕಮ್ ಮಜಹಬ್ ದೇ ರಿಲಿಜನ್ ದೇ ಅಗ ದ ಸ್ಟೇಟ್ ನ ಸ್ಟೇಟ್ ದ ಅಫೇರ್ಸ್ ನ ಜುದಾ ಕೂಲ್ ಪಕಾರ್ ದಿ ಅಗ ದ ಸ್ಟೇಟ್ ದ ಅಫೇರ್ಸ್ ನ ಸೆಪರೇಟ್ ಕೂಲ್ ಪಕಾರ್ ದಿ ಯಾಕ ಸಂಗ ಚಿ ಮುಂಗೂರು ಪ ವೆಸ್ಟರ್ನ್ ಕಂಟ್ರೀಸ್ ಕಿ ಯಾಪ ಸೋಷಲಿಸ್ಟ್ ಕಂಟ್ರೀಸ್ ಕಿ ಕ ಮುಂಗೂರು ವಾಗಲ್ತ ಚಿಕ್ಕಮ್ ಮಜಹಬ್ ದೇ ಅವ್ರ ಚಿ ದಾಗಿ ಕಮ್ ಟೀಚಿಂಗ್ಸ್ ದಿ ಅಗ ದ ಸ್ಟೇಟ್ ಪ ಅಫೇರ್ಸ್ ಕಿ ಇಂಟರ್ಫೇರೆನ್ಸ್ ನ ಕೈ ದೇನ ಅಲಾವ ದಿ ವಿ ಗವರ್ಮೆಂಟ್ ಇಂಟರ್ವೆನ್ಷನ್ ಇನ್ ಇಕಾನಮಿ ಗವರ್ಮೆಂಟ್ ಇಂಟರ್ವೆನ್ಷನ್ ಇನ್ ಇಕಾನಮಿ ಮತ್ಲಬ್ ಸೋ ದಲ್ತ ಚಿಕ್ಕಮ್ ಲೆಫ್ಟ್ ವಿಂಗ್ ಕಮ್ ಖಲಕ್ ರಾಜಿ ಇವು ಚಿ ಹುಕೂಮತ್ ಲ ದ ಸ್ಟೇಟ್ ಚಿಕ್ಕಮ್ ಎಕಾನಮಿ ದ ಹೈಕಿ ಮುದಾಖಲತ್ ಪಕಾರ್ ದಿ ಚೆ ಸ್ಟೇಟ್ ಕಮ್ ಫೈನಾನ್ಷಿಯಲ್ ಪೊಸಿಷನ್ ಬಿ ಹಗ ಸ್ಟೇಬಲ್ ಬಿ ಮತ್ಲಬ್ ದ ಚಿಕ್ಕಮ್ ಡೆಮೊಕ್ರಾಟಿಕ್ ಕಂಟ್ರೀಸ್ ದಿ ಮಹ್ ಕಿ ದ ಖಬರ ಅನ್ನ ಮನಲ ಸೋಷಲಿಸ್ಟ್ ಚಿಕ್ಕಮ್ ಕಂಟ್ರೀಸ್ ಆಗಿ ಹು ಮೇನ್ ಐಡಿಯಾಲಜಿ ಹುಮ್ ದಗದ ಆಗಿ ಹು ಮೇನ್ ಐಡಿಯಾ ಹುಮ್ ದಗದ ಚಿ ಹುಕೂಮತ್ ಲ ಎಕಾನಮಿ ಕಿ ಖಾಮ ಖಾಮ ಮುದಾಖಲತ್ ಪಕಾರ್ ದಿ ವು ಚಿಕ್ಕಮ್ ಡೆಮೊಕ್ರಾಟಿಕ್ ಕಂಟ್ರೀಸ್ ಅವ್ರ ಚಿಕ್ಕಮ್ ಪ ದಿ ಲೆಫ್ಟ್ ವಿಂಗ್ ಕಿ ರಾಜಿ ದಿ ಪ ಕ್ಯಾಟಗರೀಸ್ ಕಿ ರಾಜಿ ಆಗಿ ದ ಖಬರ ಅನ್ನ ಮನಲ ಹು ಕಲ ಚಿಪ ಅಮೇರಿಕಾ ಕಿ ಗ್ರೇಟ್ ಡಿಪ್ರೆಷನ್ ರಾಹು ಅವ್ರ ಆಗಿ ದ ಚಿಕ್ಕಮ್ ಅಮೇರಿಕಾ ಎಕಾನಮಿ ದ ಆಗಿ ಢೇರ ಜ್ಯಾತ ಲಾಸ್ ಕೆ ರಾಗ ಸಿರ್ಫ್ ಅಮೇರಿಕಾನ ಅಲ್ಲಿಗೆ ಆಗಿ ಸರ ಚಿ ಸೋನ ಮುಮಾಲಿಕು ಆಗಿ ಸರ ಸೋನ ಕಂಟ್ರೀಸ್ ಆಗ ದಿ ಸರ ಟ್ರೇಡ್ ಕೋಲು ಆಗ ಟೂಲ್ ದಿನ ಎಫೆಕ್ಟ್ ಶೂ ದಿ ಟೂಲ್ ನ ಆಗ ಮುತಾಸಿರ ಶೂ ದ ಟೂಲ್ ಕಂಟ್ರೀಸ್ ನು ಬಿ ಆ ಚಿಕ್ಕಮ್ ಡೆಮೊಕ್ರಾಟಿಕ್ ಕಂಟ್ರೀಸ್ ದಿ ಹುಮ್ ದ ಶೇ ಅಡಾಪ್ಟ್ ಕೋ ಅವ್ರ ದಿ ಹುಮ್ ವಿಲ್ ಚಿ ಆವ್ ಗವರ್ಮೆಂಟ್ ಲ ಖಾಮ ಖಾ ಇಂಟರ್ವೆನ್ಷನ್ ಪಕಾರ್ ದೇ ಪ ಎಕಾನಮಿ ಕಿ ದೇನ ಅಲಾವ ಕಮುಂಗು ಗುರು ನು ಪ ಲೆಫ್ಟ್ ವಿಂಗ್ ಕಿ ಚಿಕ್ಕಮ್ ಖಲಕ್ ರಾಜಿ ದಿ ಪ್ರೊಟೆಕ್ಷನಿಸಮ್ ಸಪೋರ್ಟ್ ಕೈ ಪ್ರೊಟೆಕ್ಷನಿಸಮ್ ಚಿಕ್ಕಮ್ ದೇ ಆಗ ಸತ ಹುಯಿ ಪ್ರೊಟೆಕ್ಷನಿಸಮ್ ದಿ ತುಯಿ ಚಿಸ್ತಾಪ ಮುಲ್ಕ್ ಕಿ ಕಮ್ ಲೋಕಲ್ ಫ್ಯಾಕ್ಟ್ರೀಸ್ ದಿ ಕಮ್ ಲೋಕಲ್ ಮ್ಯಾನುಫ್ಯಾಕ್ಚರರ್ಸ್ ದಿ ಹಗ ಪ್ರೊಟೆಕ್ಟ್ ಕೌಲ್ ಹಗ ಸೇಫ್ ಕೌಲ್ ಅದೇ ಯುವ ಎಕ್ಸಾಂಪಲ್ ದಾಸಿ ದೇ ಪಾಕಿಸ್ತಾನ್ ಕಿ ಚಿಕ್ಕಮ್ ಗಾಡಿ ರಾಜಿ ಕಮ್ ಇಂಪೋರ್ಟ್ ಕೌದ ಜಪಾನ್ ನ ಹಾಗ ಗಾಡು ಮಾನಿ ದಿ ಟ್ಯಾಕ್ಸಿಸ್ ಡೇರ್ ಲಗೈ ದಾ ಟ್ಯಾಕ್ಸು ನಪಿ ದಿ ಡೀರ್ ಝಕ ಲಗೈ ಚಿಕ್ಕ ಪಾಕಿಸ್ತಾನ್ ಕಿ ಕಮ್ ಖುಲ್ ಗಾಡಿ ದಿ ಅಗ ಜ್ಯಾದ ಖರ್ಚಿಗಿ ಹಾಗೆ ಚಿಕ್ಕಮ್ ವ್ಯಾಲ್ಯೂ ದ ಅಗ ಜ್ಯಾದ ಬಿ ಹಾ ಪ್ರೊಟೆಕ್ಷನಿಸಮ್ ತಮಗು ಗುರು ದ ಫ್ರೀ ಟ್ರೇಡ್ ಅಗೇನ್ಸ್ಟ್ ದಿ ಝಕ ಚಿ ಫ್ರೀ ಟ್ರೇಡ್ ತಾತ ದಾ ವಿ ಚಿ ಕಮ್ ಯೋಶಿಸ್ ಖವಿ ಅವ್ರ ದ ಕಮ್ ಯೋಶಿಸ್ ಕಿಮತ್ ಅಗ ಕಮ್ ವಿ ಮಾಪ ಮಾರ್ಕೆಟ್ ಕಿ ಜ್ಯಾದ ಖರ್ಚಿ ದಲ್ ಪಕಾರ್ ದಿ ದೇನ ಅಲಾವ ಕಮ್ಮು ಗುರು ನು ಪದಿ ಕಿ ಮುಂಗ್ ಸರ್ ರಾಜಿ ಪ್ರೋಗ್ರೆಸಿವ್ ವ್ಯೂಸ್ ದ ಲೆಫ್ಟ್ ವಿಂಗ್ ವಾಲಾ ಚಿ ಕಮ್ ದಿ ಪ್ರೋಗ್ರೆಸಿವ್ ವ್ಯೂಸ್ ವಿ ಪ್ರೋಗ್ರೆಸಿವ್ ವ್ಯೂಸ್ ದ ಸಿ ಚಿ ಕಮ್ ಇಮಿಗ್ರೇಷನ್ ಪಾಲಿಸೀಸ್ ದಿ ದಿ ಹಗಿ ಸಪೋರ್ಟ್ ಕೈ ದೇನ ಅಲಾವ ದಿ ದ ಅಬಾರ್ಷನ್ ಚಿ ಕಮ್ ದೇ ಹಗ ಸಪೋರ್ಟ್ ಕೈ ಅವ್ರ ಚಿ ಕಮ್ ಡೆತ್ ಪೆನಲ್ಟಿ ದ ದಾಖಲಕ್ ದ ಹಗಿ ಖಿಲಾಫ್ ದಿ ಬ್ಯಾ ಕಮುಂಗು ಗುರು ದದಿ ಪ ಪಾಲಿಸಿ ಕಿ ಅಖರನೆ ನು ದಿ ಯೋ ವೆಲ್ಫೇರ್ ಸ್ಟೇಟ್ ವಾಡಿ ವೆಲ್ಫೇರ್ ಸ್ಟೇಟ್ ಉಸ್ ದಿ ಸಂಗ ವಾಡಿ ದಿ ವಿಚ್ ಯೋ ಸ್ಟೇಟ್ ದೇ ದ ಸ್ಟೇಟ್ ಸರ್ಫ್ ದ ಕಾರಣ ದೇ ಶಗತ ಅಲ ಲಾಸ್ ಜೂಡ್ ಕಿ ದೇನ ಅಲಾವ ಪತಾ ಮಾನೆ ಟೆಕ್ಸು ನೆ ಇಂಪೋಸ್ ಕಿ ಯಾ ತಾ ಚಿ ಕಮ್ ದೇ ದ ಇಂಟರ್ನಲ್ ಫೋರ್ಸಸ್ ಆ ಎಕ್ಸ್ಟರ್ನಲ್ ಫೋರ್ಸಸ್ ನ ತಾ ಬಚ್ ಕಿ ತಾ ಪ್ರೊಟೆಕ್ಟ್ ಕಿ ಬಲ್ಕಿ ಸ್ಟೇಟ್ ದಿ ಕರುಂ ಸರ ಸ್ಟೇಟ್ ಬತಾ ಲದಾ ಸೇ ಫೆಸಿಲಿಟೀಸ್ ದರ್ಕಿ ತಾ ಲದಾ ಸೇ ಸರ್ವಿಸಸ್ ದರ್ಕಿ ಚಿ ದಾಗಿ ದಲಾ ಸೇ ಚಿ ಸ್ಟೇಟ್ ಕಿ ಕಮ್ ಸಿಟಿಜನ್ ಸೀಗಿ ಹೈ ಕಮ್ ಖಲಕ್ ತಿ ಅಗ ಯೋ ಖುಷಹಾಲ ಜಿಂದಗಿ ತೀರುಲೇಶಿ ಕಮುಂಗ್ ದಾ ಗುರು ಚಿಪ ಯು ಎಸ್ ಎ ಕಿ ಲೆಫ್ಟ್ ವಿಂಗ್ ವಾಲಾ ಪಾರ್ಟಿ ಕಮ್ ಯೋದ ಯು ಎಸ್ ಎ ಕಿ ಡೆಮೊಕ್ರಾಟಿಕ್ ಪಾರ್ಟಿ ದ ಕ ದ ಯು ಕಿ ಖಬರು ಕು ಪ ಯು ಕೆ ಕಿ ಲೇಬರ್ ಪಾರ್ಟಿ ದ ದೇನ ಅಲಾವ ಕಮುಂಗು ಗುರು ಪಾಕಿಸ್ತಾನ್ ಕಿ ಪಾಕಿಸ್ತಾನ್ ಕಿ ಎನ್ ಪಿ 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 ಅವ್ರ ಚಿಕ್ಕಮ್ ಮಜ್ದೂರ್ ಕಿಸಾನ್ ಪಾರ್ಟಿ ಅವ್ರ ಅವಾಮಿ ತೆಹರೀಕ್ ಪಾರ್ಟಿ ದ ಪಾರ್ಟಿಯಾನಿ ಲೆಫ್ಟ್ ವಿಂಗ್ ವಾಲಾದಿ ದ ಚಿಕ್ಕಮ್ ಪಾರ್ಟಿಯಾನಿ ಮಾ ಡಿಸ್ಕಸ್ ಕಿ ಪಾಕಿಸ್ತಾನ್ ಕಿ ದ ಪೂರೋ ಹು ದ ಲೆಫ್ಟ್ ವಿಂಗ್ ಪಾ ಕ್ಯಾಟಗರಿ ಕಿ ನರಾಜಿ ಹು ಬಾರ್ ಹಾಲ್ ಟು ಸಮ್ ಎಕ್ಸ್ಟೆಂಡ್ ದ ಚಿಕ್ಕಮ್ ದೇ ಪ ಲೆಫ್ಟ್ ವಿಂಗ್ ಕಿ ರಾಜಿ ದ ರೈಟ್ ವಿಂಗ್ ಖಬರು ಕು ಚಿಪ ರೈಟ್ ವಿಂಗ್ ಕಿ ಮುಂಗ್ಸರ ಕಮ್ ಖಲಕ್ ರಾಜಿ ರೈಟ್ ವಿಂಗ್ ಕಿ ಮುಂಗ್ಸರ ಕನ್ಸರ್ವೇಟಿವ್ ನ್ಯಾಷನಲಿಸ್ಟ್ ಅವ್ರ ಚಿಕ್ಕಮ್ ರಿಪಬ್ಲಿಕನ್ಸ್ ದಿ ದ ಪಕಿ ರಾಜಿ ಮುಂಗ್ಸರ ರೈಟ್ ವಿಂಗ್ ವಾಲಾ ಬೇಸಿಕ್ ಐಡಿಯಾಸ್ ಶೇದ
داغی بیسک آئیڈیا دادا داغ چکم خلق دی دا ډیر زیات سخت خلق کنزرویټیو وی دی چکم دی دا چینج خلاف وی دی وی چکم اولڈ کسٹمز دی کم ٹریڈیشن دی اور کم دا سٹیٹ کلچر دی هغه پریویل کیدل پکار دی اور هغه هم داسې کنٹینیو کیدل پکار دی اور دا چینج سخت خلاف وی دین علاوه چکم کدی تھاٹس بارے کې وګورو دا لک کنزرویټیو دی کدی پالیسیانو ته موږ وګورو ندی و پالیسی کې موږ سره پیرنری راځي لیمیټیڈ رول آف گورنمنٹ دې مطلب څه شی دی دې وی چې دا حکومت چې کوم دی دا چې کوم انډیویجوال لایف دی پای کې ډیر لیمیټیډ رول پکار دی پای کې ډیر محدود رول پکار دی دا کوم وګورو دا کنسپټ صرف اپلیکیبل دی په ویسټرن کنټریز کې یا په یو ډیولپډ کنټریز کې کوم خپل دی کنټریز ته وګورو دلته موږ بیا رائټینګ پارټیانو ته وګورو دلته دا شی اپلیکیبل نه دی دین علاوه که بیا موږ وګورو د پرسنل فریډم خبره کوي رائټینګ کې چې کوم خلک دي رائټینګ چې کوم پالیټکس دی هغه دا پرسنل فریډم خبره کوي دی وی چې انسان سونه حق دی هغه سونه فریډم دی هغه سونه حقوق دی او هغه سونه ډیزرو کوي دا ټول هغه ته ورکول پکار دی اور دین هغه محروم ساتل نه دی پکار کدی ته هم موږ ګورو دا شی اپلیکیبل دی په ډیولپډ کنټریز کې کوم دا ډیولپینګ کنټریز رائټینګ پالیټکس ته ګورو نو هغه ته هم دا پرسنل فریډم والا اپلیکیبل نه دی دین علاوه کوم ګورو نا چې کوم رائټینګ پالیټکس ته دی کې چې کوم خلک دي هغه په نېشنلیزم کې بیلیف کوي دین علاوه دی چې کوم دی مذهب ریلیجن دی ډیر زیات سپورټ کوي د دې مطلب دا نه دی چې کوم لیفټ وینګ والا دی هغه دا مذهب خلاف دی خو په لیفټ وینګ کې چې موږ سره بالکل په ایکستریم کې چې کوم راځي کمیونیزم هغه دا مذهب خلاف دی نو ځکه دا رائټ وینګ والا چې کله موږ لیفټ وینګ والا سره کمپیر کو نو دا غي په کمپیریزن کې چې کوم رائټ وینګ والا دی دا ریلیجن سپورټ ډیر زیات کوي دین علاوه که موږ ګورو نو رائټ وینګ والا چې کوم خلک دي دا پرایویټ سیکټرز ډیر زیات سپورټ کوي کوم چې پرایویټ سیکټرز دی هغه ډیر زیات انکریج کوي په خپل سٹیټ کې دین علاوه که موږ ګورو نو چې کوم دا رائټ وینګ والا خلک دي دا ټیکسز پاره کې سوي دی وی چې سٹیټ لا پکار دي چې لګ لګ ټیکسونه امپوز کی دی وجه دا سٹیټ کې چې کوم انډیویډوالز اوسيږي نو هغه چې کوم هغه لایف دی هغه خپه اسانه سره او خپه خوشاله سره تیر کی یا کوم ګورو دې کې چې کوم موږ سره خلک دي په رائټ وینګ کې دا ډیت پینلټی ډیر سپورټ کوي دی وی چې سونه یو کس سیریس افنس کمیټ کوي سونه یو کس سیریس کرائم کمیټ کوي هغه له دومره سیریس پنیشمنت هم پکار دی چې دین نور خلک چې کوم دی هغه دین یو لیسن دین یو سبق زده کی یعنی علاوه کوم ګورو نو دا امیګریشن په حواله سره چې کوم رائټ وینګ والا خلک دي دا ډیر زیات ټف دي کوم کو ټرمپ ته ګورو نو ټرمپ یو رائټ وینګ والا سړی دی هغه امیګریشن حواله سره هغه ډیر زیات سخت پالیسی یعنی یو سټریک پالیسیز جوړ کړی دي یعنی علاوه یو کے کې ګورو نو بریگزټ هغه هم د امیګریشن یو ډیر غټه وجوا کبیا دې کې ګورو چې دې کې موږ سره کومه پارټیا نه راځي نو په کدا یو ایس ای خبرو کو په یو ایس ای کې دا غي چې کوم ریپبلیکن پارټی دا په کدا یو کے خبرو کو دا غي کنزرویټیو پارټی د پاکستان خبرو کو په پاکستان کې جی یو آئی جماعت اسلامی اور چې کوم تحریک لبیک ته دا د دیپا کیټګری کې راځي دا چې کوم پاکستان والا پارټیانه مو ویلي دا مکمل خو کمپلیټلی خو دا رائټ وینګ په کیټګری کې نه راځي ځکه چې موږ خبرو کو دا پرسنل فریډم خبره مو کا نېشنالیزم خبره مو کا دین علاوه چې کوم لیمیټیډ رول اف گورنمنٹ ته ودا پالیسیانو دا هر څه نو دا ټول هر څه خدا دین نه سپورټ کوي خو بیا هم بهرحال چې کوم د دې هغه کیټګری دا نو دا یو سو پارټیانه دا رائټ وینګ په کیټګری کې راځي مو سره یا کدا لیفټ وینګ او رائټ وینګ نه علاوه موږ ګورو په سنټر کې چې موږ سره کم پالیټکس راځي سنټر وینګ پالیټکس یا میډل ګراوند پالیټکس د دې چې کم پالیټکس ته هغه ډیپند کوي ډیپند کوي څنګه د دې چې کم پالیسیز دي هغه داسې ډیپند کوي دې کله دا چې کم لیفټ وینګ والا دي کله د دې پالیسیز اډاپټ کی او کله چې کم دا رائټ وینګ والا دي کله د دې پالیسیز اډاپټ کی دا نه خو پیور لیفټیست دي نه پیور رائټیست دي نه بالکل د لیفټ طرف ته ځي نه بالکل د رائټ طرف ته ځي دا نیوټرل وی دا په منس کې وی او د دې چې کوم پالیسیز وی هغه وخت سره چینج کیږي او هغه سرکمستانسز مطابق چې کوم دی په هغه معنی ډیپند کی مطلب دې چې کوم دی دا خلک کمپرومایز کوي دې کې چې کوم پالیټکس کوي هغه کمپرومایز کوي نو بالکل نه خو بالکل د لیفټ طرف ته ځي نه بالکل د رائټ طرف ته ځي کله دې اگزامپل وګورو مونږه په یو کې کې لیبرل ډیموکراټک پارټی دا اخره کې کنکلوژن دراشو او موږ دا وګورو لیفټ وینګ پالیټکس وګورو رائټ وینګ پالیټکس وګورو نو تھیوریټیکلی دا چې کوم کنسپټ دی دا بالکل ټیک دی خو
پریکٹیکلی کوم دی ته وګورو داس یو پولیټیکل پارټي هم نشته چې هغه ته موږ وایو چې دا پیور لیفټیسټ دی یا موږ وایو چې دا پیور رائټیسټ دی. مطلب د دې چې کوم پالیسیز دي هغه ډیپینډ کوي د دې چې کوم پولیټیکل پارټیانې دي هغه څه چې کوم ویلیوز دي یا خو دا لیفټ وینګ والی یا د هغې چې کوم پالیسیز دي دا رائټ وینګ والی. اور دا چې کوم کنسپټ وو دا اپلیکیبل هم وو دا 20th سینچری پورې. خو 21st سینچری کې چې کوم پالیټکس دی اور دا هغه چې کوم ټرینډز دي هغه بالکل بدل دي. نن موږ دا نشو ویلې چې کوم عادل تا پالیټکس کې ګول ته چې کوم خلک لګیا دي نو هغه موږ دا وایو چې دا بالکل یو پولیټیکل پارټي دا بالکل پیور لیفټیسټ دا یا دا بالکل پیور رائټیسټ دا. مطلب دا دی چې موږ یو 100% موږ ډیویژن نشو کولای چې دا لیفټیسټ په دې کټګری کې راځي او رائټیسټ دا په دې کټګریز کې راځي. بلکې د دې چې ټول چې کوم پالیسیان دي هغه ویری کوي هغه چې کوم دی ډیپینډ کوي دا سرکمسټانسز مطابق کله دا لیفټ والی اور کله دا رائټ والی.